امام راغب دی امام راغب یو کتاب لیکلی دا غینوم دی المفردات پدی المفردات کی امام راغب سے لیکلی دی پدی ار یو حرف کی تحقیق کڑی پا الف کی با تا سا جیم قاف کی امام راغب دا تحقیق کڑی وی قاف کی اشارہ قتل تدا او بیا لیکلی چ قتل اولاد پ دو قسم دی وی یو قتل اولاد دا دی چ پ زمان جاہلیت کے بخل کو خپل لوریان جوندے خخولی نو اغم قتل اولاد قرآن اشارہ کڑی بی ای ذنب قتلت پکم جرم سر دا قتل شوی دا وڑی وڑی معشومانی جب پیدا ہوتے ہی زندہ درگول کیے جاتے بی ای ذنب قتلت ددی سکناوا ددی سجرم اغا وقت نہ واخلے اس پر امدا ظلم نہ کی گی علم شہید کی گی پتہ نہ لگی دا بم تپوس کی گی بی ای ذنب قتلت حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شک دھابم تپوس کی گی بے ائی ذنب قتلت مولا سمیع الحق صاحب شہید شو دھابم تپوس کی گی بے ائی ذنب قتلت بہرحال یو قتل اولاد پر جاہلیت کے او کم حضرات چ حج عمری تلی ناری نہ زنانا اگی تپت دا اگر قبرستان اس مجی سے الت موجود دی مولانا سے اگر کم مقبرہ کے چاہ معشمان جوندے خولی اب مقبرہ اس مشتا داخل چ حج عمری لار شی یو بل نبی درا کشی نو پا موبیل یو بل توی وی کم زی ولاری وی اگر ما شمان ادری سر ولاری اگر ما شمان اگر مقبری سر ولاری لوریان جواندے خوالی شکر دے خدایا شکر دے چو قرآن راغی امام الانبیاء راغی خاتم الانبیاء راغی دلور عظمت یو خودو دلور پذیرت یو خودو دلور پا تربیت بانی انعام ورک دلور پا تربیت باندی مور پلار لو شاباش ورک زمان ابیو فرمائل منب دلیا بشی منن بنا کم کس چلا ددی سیزون نہ پنوریان کی اللہ مبتلا ک یو نور دلور یا گنی نور یانی ورکڑی دی والی دینو دی مور پلار دلور یانو تربیت ک دینی تعلیم ورک دینی سمجھ ورک سلیقے ورتو خودلا حیائی ورتو خودلا ادب ورتو خود چادر ورک لپٹے پسرکڑا بورکائی ورتا پسرکڑا دا حیا زندگی ورتا خودلا او بیائی دا رسخت کڑا دا خپل کور اکڑا وادی اکڑا زمان ابیو پرمائن دا دی لور تربیت کون تربیت کون کی والدین با پا جنت کی ما سر دا سی یوزی سنچ دا دو گوتی یوزی مولی صاحب دا لس و زامون نمبتیان جوڑ کا پاغی دا پزیلت نشتا دا لس و زامون اولیاء جوڑ کا د لس زامون نغټ غټ مولیان جوړ کا داغه دا فضیلت نشتا د یوی دور په تربیت دا فضیلت ته پجنت کې به د پیغمبر په پړوس او د پیغمبر په گاوند کې وسی نو یو قتل اولاد په جاهلیت کې او دویم قتل اولاد امام راغب وی چا چې اولاد بچی د دینی تعلیم نه محروم ک قران نه محروم ک حدیث نه محروم ک د دینی تربیت نه د دینی محفل مجلس نه د دینی سمجھ نه اولاد بچی محروم ک دنیا حرص سوجی دنیا لالچ سوجی دنیا محبت سوجی چې چا اولاد بچی محروم ک امام راغب وی دام قتل اولاد کې داخل دی کم پلارانو چا اولاد بچی د دین نه محروم کړي پخپلم د پیسو مشینو او د بچو نیم د پیسو مشینانو گٹل جوڑ کو چې دا مشین د پیسے پر گٹی دا والدینو بارا کی دا قتل اولاد دی جسے تا بچی قتل کری دی تا بچی قتل کری دی نو دیری تعلیم ضروری دی انسان بمڑی قبر کی بپروتی دا اولاد بچی با باقیات او صالحاتی اصل تعلیم اغه دی چې دینی تعلیم دی نو علماء ذکر کری وی دا پیلنی سپیچ دی دا د تربیت شو پیلنی سپیتا ٹریننگ ورکر شو اجیسے سپیتا چه تربیت اوشو سپیتا چه استاد ملاو شو خکاری حلال شو سمر خوشکت مستا ہے ستاسو دا بچو دا پارا ام ایمن مدرسا دا ستاسو دا بچو دا پارا استازانی و باجیگانی و علیمان موجود دی سپیتا چه استاز ملاو شو خکاری حلالی گی چه زمان استاد بچو دا پارا استازان ملاو شو اولیاء باتی نجوڑی گی بزرگان بتی نہ جڑے گی پرہیزگار متقین بتی نہ جڑے گی خوش قسمت آگا خلق دی چدا چا اولاد او بچو تا تربیت یافتہ کوالیفائڈ اساتذہ استاذان ملو شو دا یو بہترین ادارہ دا الحمدللہ ادارہ دا ایو خبر دا زکم پا پخر سرے کم من خیراتون والے لگ رہا کے جواب یاری کہ ما وای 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 مولیان مولیان وای ز خیرات خورم ما مخ کم خیرات وختی اسم خیرات وارم
بیا هم خیرات غواړم، زما اداره په خیرات ده، زما مدرسه په خیرات. اجدا خبره ده، اصل کې وی وته خیرات پښتو کې خودی خیرات، که ته وته صدقه وې، که زکات ورته وې، که عشر وته وې، خو چې دا ټول راجمه کې بس خیرات ته جوړ شو. خیرات مونږ خیراتونو والی یو، زما مدرسې په خیرات جوړیږي، مونږ خیراتونو والی. خو خبرې د په خیرات چې کومې مدرسې جوړې شوې، عمدې مدرسې مسجدونو له امامان ورکړه، عمدې د خیرات مدرسې پروژه کې به سبا ته وویني، د تراو د پیرې د قرآن حافظان ورکړه، عمدې په خیرات جوړه شوې مدرسې امت مسلمه ته با حیا با وفا د مدرسې باجی ورکړه، معلم یې ورکړه، قاری یې ورکړه، حافظ یې ورکړه، مدرس یې ورکړه. عمدې مدرسې چې په خیرات جوړه شوه، امتونو کې امامان شته که نشته؟ په روژه کې حافظان شته که نشته؟ د قرآن د درسونو دپاره شیخ القرآن شته که نشته؟ مفتي عبدالله شاه صاحب زموږ ټول خیراتونو والی. خو خبرې زموږ مدرسې په خیرات جوړیږي. ما سره د حکومت پنټ نشته، صوبایي تعاون نشته، قومي اسمبلی تعاون نشته. چې کوم لس زر راکوي هغه هم نه اخلم، ځکه چې لږې دي، ځکه چې لږې دي چې کوم لس زر راکوي هغه هم نه اخلم. خو خبرې موږ په خیراتونو مدرسې جوړو، او روزانه هر کال پراګرس شته که نشته؟ زما دریم کال دی که څلورم کال زه راځم، خوشحاله په دې شم چې نور هر څه دي هغه خو به کیږي کیږي. خدا مدرسه امت ته علیمان ورکوي، ناظر اخوان ورکوي، او د مدرسې باجی لوپټه ورکوي، چادر ورکوي. او زه په دعوې سره یم، ما بل پېښور کې پېښور یونیورسټي کې یو پروګرام کې دا خبره وکړه، ویم ما ته به لوپټه په سریږي، د مدرسې په سریږي. ما ته لږ یو کس وایي چې ښه ایجوکیټډ تعلیم یافته ګریجویټ او ډاکټری، او ما ته وایي چې یو جینۍ یو زنانه ایم بی بی ایس او نرسنګ وکړي او ډاکټري وکړي، نو چا ورته لوپټه په سر کړې ده؟ لږ راکې جواب، راکې راکې جواب. مونږ غیرتی پښتانه په سر کړې ده، زما غشته لوپټه هم ته نه کوي، اغشته حیات اخلي، دینه به اعلی ډاکټره جوړیږي. دا ضمانت دا شوي، اګریمنټ دا شوي چې حیا جنازه وباسنه بیا دله سند در کوم. دا واحد په کائنات کې د بناتو مدرسې دي. زما استاد لور خور ته بچو ته نن د مدرسې باچی لوپټې پسر دي، د حیا چادر به پسرئ، د حیا لوپټه به پسرئ. مونږ خیراتونو والی یو، خو امت کې حیا. او دا طالبات دا زنانه چې ام ایمن ته په بورکه کې راځي، لږ رښتیا وایي، دا بورکه امریکا منی وایي که نه منی؟ یې غواړي چې بورکې دی هم شي، غواړي. دا د بناتو مدرسه ده ام ایمن، او ستاسو دا اخلاص او تعاون دا د امریکې په مخ سپیړه ده که نه ده؟ وایه ده که نه ده؟ اور لږ به دا وایي، اسکول کالج یونیورسٹی سره د حکومت تعاون شته که نشته؟ خو ډاکټران یې ور نه کړل، خفه کیږی ما. انجینیر یې ور، ځکه چې د پاکستان صدر مملکت او وزیر اعظم بیمار شي نه علاج له لندن ته ځي. او که دلته ډاکټران نشته، ستا هسې په سکول کالج یونیورسٹی باندې تباهي وکړه، بهر ملکونو ته علاج نه ځي که نه ځي؟ یو شریف او بل شریف او دا ټول شریف او دا ټول ناغونډ کچار قسمه دي، زما څه خپل خونه دي؟ توجه، علاج له بهر ملکونو ته ځي، اور تباہی دی په انجینئرنگ کالج باندې، عبدالولی خان یونیورسٹی باندې. اللہ دی لریو، اللہ دی د پاکستان د ایجوکیشن مستقبل روشن کی. زحامی ما خلاف نیم، خو خبر خپکی گا ما تاوسه پوری چې د حکومت تباہی پیو شو د پاندنگ. یو انجینئر ورنک سڑکونه روډونه شي جوړی کینو، انجینئران د چین او د جاپان نه را رواني. تراشه ده پرون کوهات کوم بیگا، دا د کوهات ټنل ګوره دو جنډی لګی دی، د کم کم ملک دی؟ یو د پاکستان دی، بل کوم جنډا ده؟ چینا. دا چینا خلق راضی، تالا دا سورنگ چلم ندرزی چی سوری جوڑ کے، دا سورنگ چل ندرزی، اس سورنگ دل امریکا جوڑی، کاپیران جوڑی. پتاو لگی دا واحد مدرسی دی چی چلی گی پا خیرات، خو ریزلٹ یہ بہترین دی، ریزلٹ یہ